یا ملګری سوال کی چې یو سړی دغه د مانځه نه فارغ شو، د هغې نه بعد هغه سبحان الله والحمدلله والله اکبر دا ذکر اذکار لس کره دي هغه کوي، او موږ یې 33 او 34 کره دي کوو. و یغه وی چې لس کره دي هم په حدیثو کې شته دی، او دا لس کره دي هم ویلی شي. نو زمونږ سوال دا دی چې لس کره دي آیا شته دی او که نه؟ نو جواب دا دی چې بالکل لس کره دي نقل دي، 33 او 34 کره دي هم نقل دي. سبحان الله 33 مرتبه، الحمدلله 33 مرتبه، الله اکبر 34 مرتبه، او داسې لس کره دي هم راغلي دي. دې ته تسبیحات باطنی وایي. که چا سره وقت وي خیر دی، هغه دې 33 او 34 مرتبه وایي، او چې د چا سره وقت نه وي خیر دی، هغه دې لس کره دي وایي. دا هم ویلی شي. ښه، خو خبره داسې ده چې بعضې کسان زه ورته د مانځه نه بعد وګورمه که نه، چې زه څنګه د جمعې نه سلام وګرځومه او وګورمه، نو بعضې کسان همدغه سبحان الله الحمدلله وایي، خو دا د ګوتو دا بندونه په دې باندې دا ګوته داسې زر تېرۍ، داسې زر پې تېرۍ چې زه ویمه چې په 50 سیکنډه کې به دا ټول دا خلاصوي، په 50 سیکنډه کې به دا ټول خلاصوي. زه یمه داسې صورت حال به یو. نو دا دومره جلتۍ سره دا اړی چې زه حیران شم چې دا دوی څه وایي په دې باندې. زه خو چې دا سبحان الله الحمدلله د مانځه نه بعد ویمه، نو دومره زر یې نشم ویلی، په مزه باندې لګیا یمه، لکه د زر ویلو کوشش یم کومه، خو زه زر یې ویلی نشم. دا بعضې کسان داسې الفاظ استعمالوي، نو زه یمه چې دا اوس دا سینې کوم ځای د کې ادا کړه، دا بای کوم ځای کې ادا کړه، دا های کوم ځای کې ادا کړه. لکه د الله تعالی بنده څه تاریخ دی، دی دوو منټو کې دریو منټو کې خو دې مونځ وکړه، اوس کېنه ښه آرام سره، یو شل منټه، یو 50 منټه، نیمه ګنټه خو پې ولګوه، د الله کور کې دا خو جنتي ځمکه ده. ښه مزیدار سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الله اکبر الله اکبر الله اکبر. دا د الله جل شانهو ښایسته ښایسته نمونه دي، په ښایسته ښایسته او ښکلي انداز کې به ته د دې ذکر کوي. داسې به نه کې چې هسې ځان ته خلاصې د دنیا په خبرو کې څومره تکړه په دوکان کې چې کینې، داسې پخې خبرې به کې، پیسې چې کله شماري نو هغه خو دې داسې ونه کړه، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 لا د انګریزي الفاظ هم پکې استعمال کړي چې 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. او چې کله د الله جل شانهو نمونه راشي، نو بیا په هغې باندې زر تېرېږي او ځان ته بېغمه کې. ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. الله جل شانهو وایي زما ښایسته نمونه دي. الله جل شانهو د خپلو نمونو دپاره حسنا لفظ استعمال کړی دی، ښایسته نمونه مې دي. نو چې الله تعالی ورته ښایسته نمونه ویلي دي، نو ته یې ولې بدرنګې او ته یې ولې په جلتۍ سره وې؟ الله تعالی به دې ګورې راونیسي. الله جل شانهو دا نمونه یې دا ښایسته انداز کې، یو ښکلی انداز کې وایه. اوس دا بعضې کسان لکه د دیم کوشش کوي چې 33 او 34 راغلي دي او لس کره تم راغلي دي، نو د 33 او د 34 د وجې نه موږ خپل زړه ولې ځان نه شین کوو، لس کره تې بیې وایو که نه؟ نو تا سره دومره ټیم نشته دی چې د الله تعالی نوم ته یاد کړي. ته د الله شکر ادا کړه چې الله تعالی درله توفیق درکړه او جومات تې راوستلې، بس اوس د جومات نه مه وځه. د دې خلکو سره دومره ټیم نشته دی چې یا مولا وایي چې السلام علیکم ورحمت الله، دویم کرتیم لا اړولی نه چې زر ببوزي راواخلي، څوک ځان ته لمنې وخي او زر د جومات نه اوسي. بعضې کسانو ته زما خیر چې څنګه دویم سلام وګرځولی شي، لا اوړېدلی نه شي، بعضې باباګان زر ببوزي ځان ته مخې ته ایښي راوالي وخي. او بعضې کسان خو بیخي
فیزار لبس منډې وخي د تبلیغیانو اعلان ته د تبلیغیانو بیان ته کښېناستل ورته بالکل مرګ ښکاري. نو معززو دا یو قیمتي ټیم دی، په دې باندې الله تعالی د انسان د آخرت ژوند جوړوي. د یو یو سیکنډ په باره کې، د یو یو منټ په باره کې به الله تعالی تپوس کوي په فضولیاتو کې، په ګناهونو کې او په حرام کارینو کې. دا زموږ نه ضایع کیږي، باید چې موږ ځان د دې نه وساتو او د آخرت ژوند ځان به جوړ کړو. معززو، دا و ستاسو د راغلو سوالاتو جوابات چې د قرآن او د حدیث په رڼا کې مې تاسو ته نشر کړل. الله جل شانه دې وس او طاقت راکړي چې ستاسو د هرې مسلې جواب د قرآن او د سنت په رڼا کې زه تاسو ته درکړم. بعضې وخت کې زما په دې جواب در کولو کې لږ شدت وي یا سختي وي، نو په هغې باندې به خاطر نه درنو. انشاءالله کوشش به کوو چې په ښکلي طریقه باندې موږ ستاسو زړونه مطمئن کړو او تاسو له اطمینان درکړو او تاسو ستاسو رهنمایي وکړو. د تورو تیارو د سفر نه انسان به وځي د رڼا طرف ته. د بچو دپاره دعاګانې کوئ، خپلو بچو ته دعاګانې کوئ. د مور او د پلار دعاګانې د خپلو بچو په حق کې ډېرې قبلېږي. موږ ته هم دعاګانې کوئ. د هر انسان څه مسلې څه مشکلې، الله تعالی هغه مسله هغه مشکل ختموي. او حدیث مبارک کې راځي چې کله یو غایب سړی د غایب دپاره دعا کوي، نو چې دا کله دعا وکړي چې یا الله دا پلانکې زما ملګری دی، پلانکې مې داسې دی، ته ور له داسې زور کړه، نو فرشته ورسره خوا کې ولاړی. یو فرشته ورته وایي چې ولکه به مسلن او ستا ته به دقه شانتې میلو شي. نو دا هغه سړي ته دعا کوي او فرشته دې انسان ته دعا کوي. نو دعاګانو کې به موږ ټول یاد ساتئ.